سلام علیکم بیا هم ټول ته ولشي لیدم کو بیا هم رحمزه ساسی روز ساسی پدرانه چوپړ کې لپاره مو لیدم کو ټول حالت تاسو سره شریک کړ تاسو دا کوټنه هم ولیدا یو تا کاوی دا او یو لري پرته سیمه کې او یو تا کاوی کې دا کورنۍ ژوند کې دوی هم د جنگونو د جګړو را تختیدلې دي او ډېر داسې څه له لاسه ورکړل او نن په داسې ځای کې ژوند کوي چې ژوند کول نامناسبه دي ډېره ګرمه هوا او خورا ډېر ستونزې مشکلات دي د انګړ دروازه نشته بلکې هغه ځای څخه چې موږ تاسو سره لیدونکو هغه تصویر شریک کړ له هغه ځای څخه د دوی انګړ شروع کېږي تر دې ځایه راځئ د مور خبرې اورو مور ته یې څه پیغام لري ژوند موږ دا پیغام لرو کنه تاسو موږ سره دا کاره پاتې موږ تاسو سره ثواب دي روغ صورت موږ سره ډېر مخه وچلی او موږ دغه پروګرام لرو خپله غریب جنګ نه راغلي یو ډېر بې وسه دي خپله لږ مخ په خپه معذوره وي په خپه باندې او د کریاره کې دې کې ژوند ډېر سخت و د ژوند نه پسې موږ راغلو دې مجبورې نه دې دې ته اوس نو دې کارېګان دین کو د مورکی پیغام تاسو واوریدل د هغه ویناوي د درد ډکی ویناوي تاسو واوریدل واقعن له ژوند ډیر ناراضی ده په داسې ځای کې ژوند کول ډیر ستونزمنه ده دین کو تاسو په خپل ګوري ګرم هوا ده او ډیر نو ستونزې هم لري د اختر ورځي او شپې هم را لنډي اختر هم را لنډي ولې دوی د هغه لپاره هیڅ ډول امانګی نه لري ځکه واس او توان نه لري دوی د شپې او د سحر لپاره چن لري نو بیا به د اختر لپاره څه ولري ګلالي کوچنیانې په دا ډول دي چې تاسو یې ګورئ فلم که د میرویس عزیز مرسته ورکړو د جرمني څخه یې نه غریبو کورنیو سره مرسته کړې هرې کورنۍ ته لس زره افغانۍ دي دا دوهمه کورنۍ ده ټول مقدار نه نوي زره افغانۍ دي هرې کورنۍ ته لس زره افغانۍ دوه زره درې زره څلور زره پنځه زره شپږ زره اووه زره اته زره نهه زره دا هم مرسته دا واخلم ورکړو والله جو ته د ګلاري په دې مو سره په ورخ مې والله دې جوړتونه په غو دنیا کې ویل کې مو سره او خدای دې ثواب دې روغ صورت وکړي مو سره دا اینده د کور د سړي الله پاک کې اینده خپل وکړي انا کوم لیدونکو کمره سکور واړې د غریب سره راځي زموږ سره وزه شه د ټولنې شمیره مهاله وي د سکرین په پرده ګوري نو تاسو ټول په پاک په خون کې خلاص فارم نه ځو